السلام علیکم کرانه دوستان نن بازه تاسو د افغانستان ځوان لوکړی ابراهیم صدران هغه کاونټي لوبې سي کوم انګلند کې تر سره کیدونکو وی اغل ته یو نوی تاریخ جوړ کړی د سپنن ویډیو کې بازه تاسو وایم خو که تاسو مربانه خوشاله سوي استه د ویډیو هم در سره اتمن لایک کړئ او لاندې په کمنټ کې افغانستان زنده باد هم در سره ولیکئ زبر تاسو وایم سي د ابراهیم صدران لوبې سي کوم صرف د هفته په ورځ باندې تر سره کیږي 50 اوریزي لوبې دغه نمخ کې ابراهیم صدران د خپل ټیم لپاره ډیر خبر بیٹنگ تر سره کړو نه تنها خ بیٹنگ بلکې ډیر خ بولنګ تر سره کړو دغه د ځوان لوکاړو غوښتنه خو منګه زکه کو سي دوی کې ډیر زیات استعداد تاسو ګورې په کاونټي کې مخېستل کیږي ٹی 20 بلاست کې مخېستل کیږي سی پی ایل کې مخېستل کیږي پاکستان سوپر لیگ کې مخېستل کیږي همیشه ډول باندې افغان لوکاړو ته دغه استعداد سي کوم تر نړیواله خلکو ته یعنی معلوم سوی ده دغه د لیګونو مالکانو ته معلوم سوی ده زکه خو دغه ځوانان اخلي تیر شپه سي کومه لوبه تر سره سوله په دغه کې ابراهیم زدران یو سلو درې رنزا خپل ټیم لپاره کړی دی سي دغه سره ابراهيم زدران اولنۍ افغان لوبغاړی سي په دغه سي کاونټي کرکټ کې سلیزه وهلې ده زبر تاسو وایم سي دنه مخکم زیاتره افغانستان لوبغاړی دغه کاونټي کې لوبه تر سره کړې ولې خو سلیزه نه وهلې بلکې ابراهيم زدران اولنۍ افغان لوبغاړی سي په دغه کاونټي کې د خپل ټیم لپاره یو سر درې درس مهم رنزونه کړی دي دغه لوبه کمنګ وګوره غبل ټیم اول بیټنګ تر سره ک 216 رنزه ټارګټ دی ابراهيم زدران دوی ټیم ته ورکړو حالانکه ابراهيم زدران بولنګ کې مخ بولنګ تر سره کړې حکم لو قار نه دا اٹ کړې خو بیٹنګ کې بزر تاسو وایم سه په اوپنرانو باندې دا ټارګټ پوره کړی دا په دغه لوبه کې ابراهيم زدران یو سر درې درس نه کړې دی هغه بل لوب خاړې سه کوم اغم اتش پته وک سمره نن زوري کړول نه نو دغه سره د ابراهيم زدران دوی ټیم دغه لوبه ډیر په اسانۍ سره ګټلې ده که تاسو مربانه خوشاله سوي استه دغه ویډیو در سره اتمن لایک او دغه سه په زړه پورې خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولای شئ.